وروسته له هغه چې پر تورخم د طالبان او پاکستانی سرتیرو تر منوشه تر منځته سو د عام وګړو او سوداګرو پر مخ هم د څو ورځو راهیسې تورخم لار بند ده. دا چې په افغانستان کې اوس د تازه میوه او سبزیجاتو موسم دی، د لارې تر بندېدو وروسته افغان سوداګرو امریکا ژغت وویل چې افغانانو ته په میلیونونو مالي زیان اوښتی دی. بلحال چې دی زموږ صادرات دي د وطن نه، کله چې دا د ګیټ ستونزه راغله نو په لکونه افغانۍ زموږ تاوان وشو. بیا دا کم ګاډي دا دوه ورځې وشو چې موږ دا مخکني کم ګاډي وو هغه هم رادنه کړه، هغه هم په ډېر های تاوان سره خرڅ کړی دي. د حکومت نه دا غوښتنه کوو چې زموږ دغه میاشي و نیمه صادرات دي د ملک مهرباني دي وکړي، دی موږ سره دومره لاس اړی په دې کې که هر رقم ستونزه دي راځي مخې ته چې دا موږ سره دی دا لاس وړی دا وخت زموږ د صادراتو دی. بار کړي ټماټر دي پوه شوې تورخم لار بنده وه، ډېرې ستونزو سره مخ وو او دغه دی د نه اوبه پیدا کېدي او نه ډوډۍ وه، حساب کتاب ډېر بند و. بس دا حال و چې مر هم والي دي او بس تجاران هم تاوان کړی، لارې والا تاوان کړی دی پوه شوې. که څه هم طالب چارواکو د رامنځته سوي شخړې پر ژر حل ټینګار کړی دی، خو د ننګرهار د سوداګرۍ برخې مسؤلین وایي چې هر ورځ افغان لوري ته د یو میلیون ډالرو په ارزښت زیان رسیږي. په زرګونو موټر دی خوا ایسار دي، د مونږ خالي لارې ایسارې دي چې هغو باندې د مرچ او ټینشن او دا مصارف راځي. همدارنګه د مونږ د صادراتو سیزن ده، د تازه میوو د انګورو د تازه ترکاریو سیزن ده چې زموږ په سلګونو موټر بیرته په هغه ورځ باندې را واپس شول او دلته په ډېر کم قیمت سره په لیلام باندې خرڅول تازه میوې. نو تقریبا موږ ته به داسې په اټکل ډول یو میلیون ډالر هره ورځ موږ ته د دغې لارې سوداګرۍ لارې موږ ته تاوان رسیږي. بل لور ته ځینې شرونکي په دې باور دي چې پاکستان د ورته فشارونو په وسیله کوشش کوي چې د هند او افغانستان ترمنځ تجارتي او نورې اړیکې خرابې کړي. پاکستان په دغه عمل سره غواړي چې افغانان له هند سره نږدې اړیکې ونه لري او غواړي چې مثلا تجارتي اړیکې او نور ټول له پاکستان سره دوی ادامه ورکړي او د پاکستان هغه تولیدي اموال چې دوی په افغانستان کې په ځینو مارکیټونو کې خرڅوي هغه نوره دنیا نه ځینې اخلي او غواړي چې دلته په افغانستان کې دوی منډیګانې ولري. د افغانستان محصولات تر ډېره د هند مارکیټونو ته ځي، خو د کلونو را په دې خوا چې کله د افغاني محصولاتو وخت رسیږي د پاکستان لوري د یوه سلسله خنډونو سره مخ کیږي. دا چې دا ستونزه به تر کومه روانه وي لا څرګنده نه ده. شمس آرین، امریکا غږ.